إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر منك تنكو سرور مستسرور ستاسود محتاج مفتي سيد أتهراليشان هاجزي جزاء بوري برغرام دا برناك محترم غتونکو سره کوم تاسو معلومه دا چې موږ درځان په بنیاد تاسو پدران جناب کی حاضر یو ډیر بهترین پرګرام یو ډیر بهرینه خبرونه تاسو د وړاندې وروډو اpageX کی بیا تاسو سره موږ دا شریعت پرنا کی خبرې ترې کوو تاسو لایف کال هم د پرګرام حصہ جوړیږي او بیا زموږ مقصد د پرګرام دا وی چې زمږ اگر نو خياندې کم چی په دې وخت کې اغا د مشرق او مینوال دی مشرق ټلویزیون ګوري یقینا چې دا غیده لپاره دا غیده ژوندۍ دا غیده غی روزمره روټین مطابق دا یو غړی دا یو سات دا یو ګنټا ډیره قیمتي شی و غیته الله کریم هغه په هغه علم او هغه سمج ورکي کوم چې دا غی ضرورت وي یا دا سیرونه خويندې زمونږ زنه نه خويندې خصوصیت وګبندې نارینم ګوري زننم ګوري لکه دا غي داسه ستون زده داسه مشکل چغی ته لګی یا دغی کاروبار ډিস্টারب یا دغی داسه معاشرتی او چکه مې مسئلے مسائل وی غواړي چې دا غی حل د شریعت پرنا کې حاصل کینو غی متکل کی یقینا تاسو نن هم کال کول شی مونږه تابل کې زمون په هر پروګرام کې سیوای د جمعې د ورځې پروګرام چې زمون غا غي خصوصي ټاپک وی او خپل سره وخت کم وی او پروګرام زمغه گفتگو چې ډیره زیاته وی یاني اغاز منګه د صحابي مبارک په سيرت مبارک بندي په جمعې ورځې پرګرام باقي زمون د پیر نتر د جمعرات پرچ کومې ورځې دی په دې باندې موږ تاسو 라이ف کال خلوب استاذو چې کومې خبري وي استاذو چې کومې ستونزې وي استاذو چې کوم پیغام وي اغه منګه اورو دغه مطابق تاسو ته د شریعت پرانکه جواب درکو محترماتوونکو نن هم تاسو موږ سره پيوه ستر ټاپک باندې باندې ان شاء الله تعالی تاسو هم کلام کیدی شی منتقل کولی شی زمون ټلیفون نمبر سره تاسو د مشرق پښېشه باندې ښکارې کی تاسو منتنیخ پنیغه کول کو ان شاء الله تعالی موږ به تاسو تاسو د مسایل او تاسو چې کوم ستونزې وي تاسو چې کوم سوالات وي د ځوابات درکو نن چې کوم زمنګا ستر ټاپک دی چې د کامیابه سه اصول دی یعنی د کامیابه لپاره کم کارونه کول پکار دی یو انسان کميبي غواړي یو نارینه یو زنانه کميبي غواړي دغه لپاره څه اصول دي او اغه څه پکار دي رومانه د ټوتنه چې د خپل ټاپک باقیده آغاز کوم تاسو ته به درکويست کوم کم زمونږ رونه خوئاندې موږ ته کال کی او اغه سه پوښل کول غواړي سپوښتنه کول غواړي نو اغه موږ ته د ټلیفون په لیکه باندې لايف راتلشي ان شاء الله تعالی دغه کول بم د پروګرام حصہ جوړو د سره سره کچرتہ تاس تاسو نو دا پروگرام میشي یا صحیح ستاسو ګټې شي یا تاسو نو بخیپات شي تاسو نه ګټ شي تاسو مصروف یا سبلس ستونز په ښشي نو تاسو زموږ د ټول پروګرام چې د یوټیوب د لارې اچي د کتلی شي د شریعت پرانا پروګرامات تاسو ټول زموږ د یوټیوب مشرق چې کوم ټي وي ازم اوفیشل چینل د یوټیوب د لارې تاسو واغزنه هم د کتلی شي نو تاسو زمونږ دغه پلیټ فارم باندې زموږ ټول پروګرام چې تاسو تر لاسه کولی شي یا تاسو داسې کول راشي تاسو کومه وظیفه په کار وی غو موږ تاسو ته وایو لیکن تاسو نوټ نکړئ نو د اغزنه هم تاسو اغه غشتلی شي اغزنه هم سرچ کولی شي اغه خپل ریک وعد چې تاسو کوم کال وي تاسو دایکی کوم خبره کړې وي مقصد تاسو هغه تر لاسه کولی شئ ا دې سره سره تاسو د روزانه په حساب باندې چې موږ تاسو مسيجز راځي تاسو کوم وظایف غوښتي وي تاسو کوم سوالات کړې وي نو موږ د مشرق اخبار په ذریسه رحم تاسو ته ځوابات درکو هغه تاسو میسج هغه تاسو پیغام هغه تاسو لیک چې د مشرق اخبار کله جوړیږي سره تاسو د کلی او تاسو د نومه موږ پبلش کوو روزانه په بنیاد باندې په پا دویمه پاڼه کې محترماتو کو د کامیابې کوم اصول دي ان شاء الله تعالی پدې به مونږ نن خبرې ترې کوو خو ګور چې موږ سره په پروګرام کې مونږ کالر سوکته السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوو کوم ځنا زینا. جی السلام علیکم سو خبرې کوو کوم ځنا جناب علیکم به ورنه جی سبب الغواره دما یو دا خبرې چې دا, دا, خبر دا, دا لهو کونه به یې کونه لګاداته حاجت د پاره ده کنه جی جی او بلداد دې لکه کی وی لکه دلایله چې لکه دراما یا څو خبري نمبر یو لکه غاني پی نه تاسو ختم کوله شي باغی کني شي کولای مونږ کولای شي کني شي ها نو لهو کن فاکون وظیفه دا هر یو سیز د پارو منې تاسو پښتنه زمو کم حاجته وي زمو کم مشکله وي دغه لپاره مونږ دا وظیفه 124000 مرتبہ هغه برابر نو هغه ان شاء الله تعالی زمو الله کریم هغه کار کوي پګڼو افراد هم کولیشو په आवाज هم کولیشو ابلتا سودا پښتنو کلا چې را وظیفه یا منزه کمزه کې ناچګانه وي کمزه ګانی بجانوي میوزیک وی نو التا مونګه منس قبولیشو کو نشو کولی نو دا خو د آداب خلاف ته اول خوشیش په کار د چې انسان په اغه ځه خلک چې دی منی کې داسې سیزون ناچالته میوزیک وی التا, آلتا ناچګانوي التا ابس خبري وی التا جواری وی بلی او داسې کار وی چې هغه شرعن خلاف وی اوول خدغه ک ناری نه و کو سنانه و دغه فعل نه چدی من کول په کاروي او دویم خبر دا چی د مونځ ډیر لوی مقام دی نو دغه تل تشریده انسان توجه برابر بنوي نوغه په کارداري څوکم دغه تل مونږ کی کوشش دی وکي چې دا سه زینه اغین اخو کیږي کی. یا اغینه من کیږي نو دغه تل مونږ تاسو تا لچدي نه د پکارځک تاسو په مونږ کې به اغه خوشو خذونه وي تاسو په مونږ کې به دهان چری د الله رب العالمین د عبادت طرف ته نه وي تاسو ذهن به اغه درافتوي نو کوشش پر کار چې دا غزا کوي مونږ اونکړی شي او دا سه مقام کې دا سه ځای کې چې انسان بالکل د الله رب العالمین طرف ته متوجي وي او د الله رب العالمین حمد او ثنا بیانوي او پاګه کې بل سدا سي سز نه به چا حایل شي چې هغه د مونږ ته نقصان رسي خو دغه خلقو لا خصوصیت او غبنده احتیاط پکار دي اځ کم غیر دا غیر شریک کورونه کې مبتلا دي چې داغه په وجو بندي د خلکو عبادت چې دی ډیسټرب کیږي یعنی زموږ فقها علماي کرام خدا هم فرمایي چې پرمځان مبرک تاسو په لاود سپیکر باندې یا د جمعې پورس باندې په لاود سپیکر باندې دمرط طويل بیان هم مکوې دمرط طويل او دمرط تیز خبري هم مکوې اسینه په کور کې چرته مریزان وي اسینه څو دغلط نوافل ادا کوي تلاوت د قران کې او تاسو په خبرو باندې یا تاسو په اغه اغه د قران په الفاظ باندې چا د تکلیف ملو نه شي نو دومره قدرچې د احتیاط په دین کې شو دی نو دا سيزونه خو شرعن چې دې ټک ندي باوجود دا کې کوڅو کې نو دا ډیره قبیح عمل دی چې د قران تلاوت په ډিস্টারب کیږي مونث په ډিস্টারب کیږي وظایف په خرابيږي نو دا خلکو لا توبه استل پکار دوه غنډې کول پکار ډیره ډیره مننه کوم جناب خورس تاسو د کال کولو ګورم سرادو هم کلر سوک ته السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوو کوم زنه ای دینګ چې کول دا ریډراپ شو د کمیاوبې کوم اصول دی په هغه کې اولنۍ نمبر داده چې زمونږه په روزمره ژوند کې مونږ ته د مونز د پاره چي اعلان کیږي په جماعتونو کې یعنی حیا للصلاه حیا للفلاح د کمیاوبې طرفه اواز کیږي نو کوم څوک وو چې زمونږه په جمی زمونږه په تمام عبادتو کې د مونږ د لپاره مونږه خصوصیت وګبند اعلان کیږي چې د کمیبي ته طرف تر راشه د فلاح ته طرف تر راشه د نماز طرف تر راشه د مونږ طرف تر راشه یقینا د غوړ عبادت د غستر عبادت کم چې مونږ دي په دې سره د الله رب العالمین مين حاصلېږي په دې سره د الله رب العالمین رضا حاصلېږي اوس نارینه او زنانه چرتم چې د مونږ وخت داخیل شي کوشش وکار دې چې په دغه کې جلدی وشي په دې کې سستوالي و نشي دا زمونګه د کامیابی مقصد دی دا زمونګه د اخروي ژوندۍ مقصد دی او الله کریم د دغه مقصد په بنا باندې کم چې مونز دی کم چې صلات ته کم چې د الله رب العالمین محبوب عبادت ته چې الله رب العالمین ته پکې مونږ خپل جبينه او خپل تنده کیدو او د سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا دا سادهګان بلند او الله رب العالمین ته مونږ الټجا کو الله رب العالمین ته مونږ زهاری او فریاد کو الله کریم په دې باندې خوشاليږي وس هغه نو خو یاندې چې دا اذان आवाज ووري او هغه مونځ طرف تل لرني شي هغه مونځونه کې هغه د مونځ د پار اذان برابر نکې یقینا د غې د پار دا ډېر نه کمیده ګور مونږ سره په لاين باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوو کوم زنه جی و علیکم السلام تاسو आवाज ډېر کم راځي جی لکه بلند आवाज کی خبرې وکې هالو جی السلام علیکم سو خبرې کوو کوم زنه الله والسلام په هیڅ سواد خبرې کوم عبد الله جیرو اور څه به لغاره جی ما تاسو پوښتنه کوم چې تنداره سره فوني کوي تر مورځي کنا چا سره تنداره سره چې تر مورځي کنا چا تاسو پوښتنه کوم چاچی سره او جی چې تر مورځي او جی او او چې وراره مورځي تر سره نه کاني کې ګنه ده انګور سنگه جی وراره مورځي وراره تر سره نه کاني کې ګنه ده وراره راکړي استاذ په आवाज عبد الله سره پورا پینې شو ما چې سوک وفات شي i think just also call uh, drop show خدایمنه uh, غتونکو ان شاء الله تعالی په دې ټاپک په خبره ترې کوو مونږ سره وخت شوه دی ورې غند دمه دمه طرف ته زو چرته کې مزه مونږ سره و جی خدایمنه غتونکو پروګرام کې زری بیا ستوري مشوهر کلي زموږ تاسو ما ګټه به ان شاء الله جاري وساري بی محترم او ګتن کو نن زمونګه درن سرخط ته چې د کامیابی اصول دی باغي کې ما معلوماته تذکر وکړا چې الله کریم تخوخ عبادت اعظم موږ تاسو د پاره د کامیابی زریګه هغه منز دی او د مونځ تررفته تک دی یاني اعظم کا کوشش دا وی چې زمونګه خپل اولاد تداسي تربيت ورکو چې هغه منز گزار جوړ شي لکهن کوشش بدا هم پکاوي چې والدين خپل بدغه مرحله کې اګه پورا پورا کآپریشن وکي ا پورا پورا مرستو وکي د خپل بچو د خپل کشرانو یعنی الله کریم فرمایي چې تاسو ته تا کلم مشکل راشي تاسو ته تا کلم ستونز راشي نو تاسو معنا ایه الیدین منستعینو بسبر وصلاح الله کریم فرمایي تاسو معنا مدد او غړې په صبر سره په منځ سره په نیمه سره موږ له په کار د دې چې چرتو موږ ته مشکلات وي چرتو موږ ته ستونز راپیښي نو الله کریم ته موږ او دری ګو الله کریم موږ او غواړو او دا زمونګه د کمیابي ذریعہ ده یعنی ازانم چې کله کیږي نو موږ ته د حيار الفلاح چې دا کمیابي تر افراشې نو یقینا دا زمونږ د پاره کمیابي ده الله کریم په قران عظیم شان کې بار بار فرمایي چې تاسو د منس طرف ته لاړ شئ تاسو تکلم دا داسي مشکل را پیدا شئ تاسو تکلم دا داسي تکلیف پیدا شئ تاسو پر صبر سره ته صبر دوی مراد دا هم دي چې پروجه سره یعنی انسان روجو نصید الله رب العالمین د رضا د پاره نفلی روزه ونیسی د صبر نه مراد روزه هم ده او د صبر نه مراد صبر هم دی یعنی په هغه سيز باندې صبر کول قناعت کول دا ته هم مراد دي البته د مونږ چې کوم خوشو خذو ده نو هغه چې د الله رب العالمین په مخ کې د انسان تمام مشكلات حل کول او بهتري نظریه ده نو چرته مونږ غواړو چې مونږ د کامیابی تر افته لاړو چرته مونږ غواړو چې مونږ د کامیاب اصول اپناوګو کامیاب اصول کړو منه اصول زمونږ لپاره دا دادي چی اغه منګ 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 گزار جوړ شو او منګ گزار داسې جوړ شو چې یو وخت نه کو بلکې منګ پنځه وخته فرض منزونه چي اغه پزان باندې لازم وګنو چې د الله رب العالمین په منګ توسو باندې فرض عبادت ته او د دې باندې تاسو کی یو عبادت داسې وي چې اغه فرض خو نه وي لیکن اغه د الله رب العالمین درزاده پاره د الله رب العالمین دمنه حاصل اور د پاره انسان کوي یعنی نوافل ادا کوي د غرنګ ذکر او اسکار کوي د غرنګ نور عبادت کوي نور الانسان تا الله رب العالمین دا رضا د لپاره انسان چي د یکي لیکن چرته چې د فرایز خبره راځي چرته چې فرزي منځونه بي فرض عبادت وي بیا دغه انسان د لپاره دغه ادايګي چې د پزیمه باندې لازم ده او کو چرته انسان په دغه کې کامل نشي چرته انسان په دغه کې غفلت شکار شي چرته انسان په دغه کې کمی بي شي او کې الله کریم دغه تاسو کي محترم د غرنګ بل دویم اصول کوم چې د کمپیابه د پاره وړیر اهم ذریعہ دا هغه چې نیت خالص ساتل پکار دی یعنی نن سبا زمونږ په نیتونو کې خلل وي نن سبا زمونږه نیت چې د هغه خالص نه وي کچرتہ زمونږه هم عمر وي هم اثر وي هم منصب وي نو نیتونو کې زمونږ چې د خلوص نه وي یعنی په ښکاره باندې یو شان وي او په پټه باندې بل شان وي یعنی دا به موږ چې منافقت څخه توبل کېږي نو ملې پکارداری چې مونږه منافقتونو کو مونږه د دغه نزان وساتو د دا یو د سیاسي مېماري دا چې دا انسان د ند نشدې د وجود هم ختمي لیکن اعمال وسر خرابي بعضې بيماري انسان ته د اسولګي چې د وجود ته نقصان ورخي بعضې بيماري د اسولګي چې د روحانيت ته نقصان ورګي نو حسد بغض کینہ د دا داس بيماري چې دا د انسان روحانيت متاثر کړي دا د انسان روح ته چې د نقصان ورګي د انسان عبادت ته نقصان ورګي من موږ په کاردا دی چې موږ د هر چا سره چې نیت خالص وساتو یعنی موږ د الله رب العالمین رضا چې د خپل رضا جوړکو چې الله کریم په سبند خفکیږي چې موږ د خیر نزان وساتو الله رب العالمین موږ ته د ماعشرت کوم اصول خوده لیدي الله رب العالمین موږ ته دیوبل سره د عليك سلام کوم اصول خوده لیدي موږ په هغه اپنو کو موږ هغه طرف تلل شو یعنی موږ د چا غیبت ونکو موږ د چا سره زیاتی ونکو موږ د چا ته نیت خراب نکو یعنی پنیت خصات البنده فائدہ کمسکمدا کیږي چې انسان کې شکرګزاري راځي یو انسان دغه الله رب العالمین مال ورګړي دی دغه الله رب العالمین دولت ورګړي دی او بل انسان هغه نیت خراب کړي نو پنیت خرابې دوه بندې هیڅ هم نشي کولی البته د خپل روحانيت او ناشکرۍ کې کی مبتلا کیږي یعنی د چا چې نیت خرابې ده په ناشکر انسان می الله کریم فرمایله ان شکرتم العزیدنکم ولئن کفرتم عنا عذاب شديد جسوګ شکرګوزار وي الله رب العالمین دا غ مال کې دا په هر څه کې برکت وکړي او جسوګ ناشکرګر کین نو الله کریم دا غ د غشتن نعمتونه اگر ور دغه نه ختميږي زکه هغه نه شکر شي هغه د الله رب العالمین په ورک را باندې چي قناعت نه کوي د الله رب العالمین په تقسیم باندې یو قسم اعتراض کوي یعنی څوک په خپل مال باندې خفوی یا په خپل غریب باندې یا په خپل مال متا باندې چې څومره الله څور کړی دی د پاغي باندې خفوی چېرما سره دافلن کې نشته ما سره دانه نشته اول دا کار په کار دي انسان سره شت چې پاغي باندې شکر ادا کړي یو انسان دی هغه سره د سره پیسې نشته دی هغه ډیر غریب دی هغه دا یو ټیم وی دبل ټیم رټه ني لیکن هغه شکر پدې ادا کړي چې الله کریمه زره خښتا مټي درا کړې دي مال درا کړې دي ذهن درا کړې دي عقل درا کړې دي الله کریم مستانه شکر دي نو انسان په هر حالت کې شکر ګزار وي ګورو موږ سره په لائن باندې سوکتي السلام علیکم ورحمت الله سو خبره کوو د کمزینو د رښتې مبارک دی نو ازي په واره چې به پکره هم پېرې سره سره ستې د پټې ستې ښه خا خوره دې لپاره ودا سکار کوي چې تاسو به د رښتې خرشته لپاره تاسو به روزانه د سحر مونږ نه پس سورې رحمان شریف تلاوت کوي او د غې نه پس په دعا کوي او د هر مخام مونږ نه پس په تاسو دره کا تاسو له حاجت مونږ کوي خا دکشو جی ډیر ډیر مانه تاسو د کالګولو کومرو نو خوانه داسې وی چې دغه مناسب رښتینه وي یا اغه د رښتو د دا پاره داسې وی چې هغه ا په پریشانې حال وي چې کومي رسم او ریواج هم خلکو زیات کړي دي چې چرته رسم او ریواج وي نو بیا اغه رنګشتي چې ډیر مشکل شي لکه کومه رونه زمون اغه بیوادي بنکادي بی کوم خوانه زمون اغه بیوادي دغه پټولو په خدمت کې غوښته چې تاسو د خرچ ته د پاره کوشش پم کوي لیکن تاسو باید دا وځې فهم جاري ساتئ چې تاسو د سهار مونز نفس سورې رحمان تلاوت کوئ او غي پسې مفصله بهترین انداز کې دعا غواړئ د دې نه علاوه تاسو د مخام د مونز نفس نه چې د ورکه تاسو لاته حاجت مونز کوئ او د غي نفس دعا غواړئ ان شاء الله الکریم الله کریم تاسو په خزه کې ډېر زر چې اغا خشتریشتي اوکي دا د الله رب العالمین مين د انسان سره چې کله زیاته شینو الله رب العالمین د انسان اغه چې کوم مجبوریاں نی وي اکم اغه غواړي الله کریم, کریم تاسو سره خبر کړي او الله کریم په خپل فرمایي چې تاسو باندې مدد غواړي مانا غوښتنه وکړي نو زبرکم یقینا چې څوک مونږ کوي دا الله نه ګړګړه کې التجا کوي او الله نه غواړي نو یقینا الله کریم ورکول ولا ذاته لیکن طریقہ بدایوی چې په ادب سره الله رب العالمین او غختلی شي او الله رب العالمین حمد و ثنا بیان کلی شي د الله رب العالمین تعریفات وکلی شي الله رب العالمین د لوړو دنګو تعریفات لائق ذات ته مستحق ذات ته نو موږ په کار چې موږ د هغه طرف تلاړ شو چې سوک ورکول ول ذات ته دنیوي اعتبار سره هم مونږه خپل کوشش جاری وساتو لیکن وګړو ته الله کریم نه نو ان شاء الله تعالی الله کریم به زمونږه غیبی اسباب برابر کوي او الله کریم به زمونږه د خستون زه د مشکلات هغه حل فرماي لیکن مونږ به رسم او ریواج ته هم نه ګورو اکثره نو خویان دي چې مالداري په سيزي او دومره سامانونه په سيزي نو د غیر رښتې چې اکثره لیټ شي تاخير سره شینو دغه ته هم سوچ کول به کار دي چې مونږ خپل رښتې هغه شرعيو ګرځو مونږه رسم او ریواج نشي دی ډډوک محترم د کمیابي دويم اصول ماته سره ذکر ک چې بغض او حسد نزان ساتل په کار دي پخم سيزونه مون سره الله رب العالمین مون ته راکړيدي د کوم سيزونه اويليبيليټي مون سره شته مونږ باغيب نه الله شکریا ادا کوو یوه انسان سره پیسې نشتا انسان سره مال متا نشتا لیکن دا غو وجود دا غ جسم دا غ قتل او ریدل ویل ته الله رب العالمین لو نعمتی دغه نعمت په دغه بند شکریا ادا کول پکار چ الله کریمه ماتره دوم را صحت را کړی دی عافیت را کړی دی ستاسو په دې بند شکر دی که یو انسان سره پیسې نشته او هغه په غي بند شکر ادا کوي چ الله کریمه ته ماته د مال را کړی دی دا زره دی قابل نیم لیکن دا ستامه نه نه دی یقینا محترم مونږ دا عزم کو چې مونږ سره سم دي مونږ کې دا صلاحیت نشته چې مونږ د غوښتل کو بلکې د مونږ د الله رب العالمین مننه او عطا چې مونږ دا سه اعمال دي چې غرته لایق نه دي زمونږ نه او د پاسه چې کوم نعمتونه الله کریم کړې دي زمونږ اعمال د غي برابر نه دي بیا هم الله کریم په مونږ باندې تاسو باندې دمر لول ول انعامات کړې دي چې مونږ له ګویاي راکړې دا مونږ له بصارت راکړې دي مونږ له سماع تر راکړې دي مونږ اورېدل کولی شو مونږ قتل کولی شو مونږه محسوسو ری شو ردد الله رب العالمين بمغتا سبن نعمتي او نعمت عظيم نعمت دادي چې الله کریم مونږ ته ایمان دولت نصیب کړی دي یقینا د دنیا کې زمونږ ژوند کې هر رنگ وي تیر شي لکه انسان مؤمن مسلمان د دنیا نه لاړ شي دغه د پرد اخرت ډیر زیاته لوړ لوړ مقامات ډیر حسین مناظر دی او ډیر خکول خولې زینو منصبونه دي نو انسان ته هغه د پر سوچ کې زمما چې کوم مقصد دی یعنی دنیا زمونږه ضرورت ته او د ضرورت سره سره د ضرورت مطابق چې دی موږ دنیا هم حصول کوو لیکن چې موږ نه په مقصد فوت نشي زمونږه مقصد هغه د اخرت ته چې الله رب العالمین موږ نه راضي شي او د الله رب العالمین مینه حاصل شي محترم دې سره سره پدریم نمبر باندې دا کامیابی چکم اصول دي انسان با شکر گزار وي انسان با ناشکری نه کوي زکه چې کوم انسان شکر گزار وي الله رب العالمین هغه ته ډیر شتور کوي زکه د قران مې انادا ان شکرتم لا ازیدنکم ولا ان کفرتم ان عذابي لشدید سوچ شکر گزار وي الله رب العالمین دا معلومات چې دی هغه کې برکت دې دی او هغه زیاتې ګور مونږ سره په لائن باندې سوختي السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوي کوم ځای والیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کومه جې اقبال سره جی اقبال سره به غواړم نو د هغه رجحت مونږ چې کیسه د تهجت ولا برکت د میوزیک نه جی جی دګه کګ کومه د لاوات پکاره او د دوه بکم څه جوړه تل بقادي ما ما خام نه پاس رو پا. جی روزانه چې تاسو تکم سورتون آسان وي بسغه وایخه ها کو پورا سورتون ویلی شې واړه سورتون اګه ویلی شي که اګه نوای نو کمس کم درې آیت چې دیغه پکې تلاوت کې لکه چې څومره ډیر تلاوت یې نو بهتر ده خاجي خاجي مهرباني ډیر ډیر مننه تاسو د کال کولو یقینا زمونږ غارونه خویندې چې دی د دې ډیر ځات اثرات دي د صلوات حاجت منس اګه ډیر ځات مجرب منز دي او بلکې دا به موږ چې دا یو بهترین ہتھیار دي دا هر یو څه د حصول لپاره الله کریم د کم سیس د پاره ارشاد فرمای په خپل کتاب مقدس کې خپل قران مقدس کې یقینا د غیر ذت وصف فی د غیر ذت وزن وی اغه وزنی خبروی دا الله رب العالمین خبر دا الله رب العالمین کلام دا الله رب العالمین ارشاد مبارک اغه غلط نشی کیدی زمون دا سوچته او دا موږ سوچ کولی شو بلکی الله رب العالمین د صح حکمت په بناوندې ک زمون یو کار کی تاخير وی زمون یو کار د موږ لپاره فائدہ مند نوی نو الله رب العالمین زمون نا زمون په اعماله باندې الله رب العالمین درجه ما خبر دی خبردار دی علیم و بذات صدور ذات ته کيو سيزم مونته ملاويګنه مون بار بار الله نه واړو مونته ملاويګنه پدې کې بس حکمت پروتوي پدې کې بس خیر پروتوي لکه مونګه پاغي بندې پوي ګو نه زمونګه سمج او فهم چې د اخر طرف ته رسیدل البته ډېر زیات بهترین مجرب چا سو کم د کم مشکل د پاره صلات حجت شروع کی یقینا الله رب العالمین داستون زاده د مشکل چې د حل کوي ګورو مون سره پلاین بندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوي کوم زنه السلام علیکم السلام. جی. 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 و علیکم السلام ورسو خبرې کړې کوم زينو ګور محمد دا سوال نه خبرې کوم مختصيب څنګه اندې خیر دی جی ګل محمد صاحب څنګه یا ستخنی خیر دی خیر دی تاسو خیر دی الحمدلله سبب الغلرو مختصيب پابل شپما یو کوپري داسې او نری کپله د مایه کنا جی اپای کما 16 اوریا ده هارون او دامه دې زیات وری ده پکې مای راځه دومره دې کپله نه خاجي او ټول 19 خاجي نو مایه دې خو تقدیر الله کوي زونه م خوب کې کتلی ده او یو ثونه یې خو اوسه ټایم هم کې کتلی ده خوب رېسپی جی رېسپی خاجیخه بس ضرورت تاسو دا سکارو کې تاسو کثرت استغفار شروع کړئ روزانه چې د 1000 مرتبہ تاسو استغفار وایي خوب کې سونه کتل چې دی یعنی انسان کم سوچونه کې اکثر ودی شي یا کم فهم وی یا دغه کم سوچ ویني انسان هغه سوزونه بار بار چې دی هغه په خوب کې هم ویني نو د لپاره تاسو کثرت استغفار کوئ چې الله کریم تاسو د زړه نه د دنیا کې کم محبت وی هغه ان شاء الله تعالی وزی او تاسو ته الله رب العالمین معلومه تا هم درکې او د خیر او عافیت سره به هم وي خاجی ډیر مهرباني ډیر دی. ډیر مننه خو ګل محمد سیف تاسو ته د کال کول ډیر ډیر مننه محترمه کتون کو ازمنګا چکم ستر سرخط تن کم ټاپک مونږ راوړلې چې د کامیابی اصول له پاره کېډونه اصول زمنګا د دین چکم ستر عبادت هغه منځ دی, دی. بیا دغه رنگ ازمنګا چې د نیت چې زمو خالص پکار دي یعنی بغض او حسد به مونږ چا سره نکوب یعنی انسان دغه ته الله کریم مال ور کړی دی او بل انسان دغه سره حسد کوي نو د مال دغه نه په حسد باندې نشه غشته لیکن صرف خپل نیت خراب وي صرف خپل بغض او حسد ښکار کوي والله کریم بیا د دغه انسان نشدي اغه مال او متا پاغه کې برکت نوي <تصفح> یعنی کم انسان حاسد شو داغه په مال او رزق کې چې دی برکت نوي ولی اغه عموما نظر د بل په مال باندې وي عموما داغه نظر په بل مال باندې وي خپل طرف ته چې دی توجه نوي ناشکری پکې کی پیدا کیږي وګورم سر په لائن باندې سوکتي السلام علیکم ورحمت الله سو خبر کوي کمزینو جی السلام علیکم وعلیکم السلام فہیم خبر کوم جی د رسالپورنا جی سعید صاحب صاحب بالکل ہیں خیر کی تاسو خیر جی جی رو فہیم صاحب فہیم صاحب صاحب سعید صاحب در نمبرتبه و مصطفی نومه وی جی محمد مصطفی ډیر وګورلو دم درود اغه شیړه ډیر زیاد کیا په وروذ بس جاری بس ولونګه تاسو موږ نه سو واجبہ و خونه ده د پارو ماشوم جاری جی جی ډیر زیاد جاری بس بکو نه بارو کا کی مورم لارم د سونه په توګه عمر لري جی کوم معشوم چې جڑا ډې رکې د غېده لپاره تاسو په خې غوکه اذان په غس غوکه اقامت د روزنه معمول جوړکه او د ماخام د منځ نه پس او د سحر د منځ نه پس په غېبنده سوره فاتحه وزل آیتول کرسی وزل او اخيراني چارقل دا په وزل وای او په غېبنده سره د اول اخير درود شریف وزل هم وای مخکې وروستو درود شریف ا دا پیچوف کوي ان شاء الله تعالی الله کریم باغه ته صحت ورکيو جړابه ان شاء الله بخير بندو دري الله سیدہ جی ډیر ډیر مننه کوم تاسو دا کال کولو ا کچر ته تاسو دا وظیفه چي نوې نوٹ کړي یکم مخکي کالرز چي کوم زمغراغلي وغي وظیفه نوې نوٹ کړي زمونږ دا ټول پرګرام چي زمونږ د مشرق ټي وي چي کوم افیشلی یوټیوب چینل دی تاسوอัลتن هم دا غون پرګرام تر لاسه کولی شئ او کچانه 65 پاتشي وي نو الټرناتاسو د دینه رهنمایي قشته لشي او تاسو الټرنچي دا کتلی شئ محترمه زمونږه ستر ټاپک باندې زمونږه خبرتیا شروع دي چې اړو منې زمونږ د پاره د کامیابی د اصول نه یو غټ اصول اغازه مونږ منځ دی چې مونږ کل خپل منزونه برابر کو الله کریم په مونږ باندې رحم او کرم او مهرباني چې دی شروع کی د رحم او د کرم برانونه باندې شروع کی اګه پا را اعتبار سر کې دی شي اګه زهنی سکون انسان ته ملاويږي اګه انسان ته معلوماته ملاويږي پر رزق کې برکت ملاويږي یعنی ډېر تاسو افرات دي انسان په فهم او ګمان کې نه وي الله کریم دغه برکړه په انسان باندې کوي اګه ورو مو سره په عین منځوک تي السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوم زینا سلام علیکم کیس محمد خان خبرې کومه جی محمد خان صاحب الغواړې ا زما مفتی سېبه موند ډیر مدونه یو کور لټو موند حق کور نه ملوه کی تاسه یی فوقی چې حق کور ملوشي کور اخله او کور اخلو خاجیخه خخه کور د پاره خوځی فید د پاره بچی تاسو تاسو کې چې والدین او تم و او خپل هم تاسو چې تاسو کلم د کور په طلب بند او زه نو تاسو په خلاص بندې په لیکل هم کولی شه او تاسو ځان سره یو پرچی هم چې دې لیکل شه د آیت مبارک هم لیکل شه فصلیک فیک اللهم وهو السميع العلیم دا ځانته پلاس بندي په خلاص بندي ولیکې وټړې نو ان شاء الله تعالی الله کریم تاسو دغه مشکل اسان کوي الله کریم تاسو ته خه اسس چي دغه درکې دې سره سره تاسو چې کلم د کور نووزه نو سوره فاتحه او اللهم یا ربی انی مغلوب فانتصر د دې ورزيات کوې اللهم يا ربي اني مغلوب فانتصر تاسو دې زیات تر ورت کوې او د درود شریف کثرت کوې ان شاء الله تعالی تاسو چې کوم سودا کوې تاسو کوم کور طلب کوې الله کریم تاسو هغه حصولو کی او کدا سرونه خويندې وي چې اغي سره خو پیسې مې استعمال او اسباب مې نشتا بیا مرته کور نه ملويږي بعضو دا افراد د پاره کوم چې بچی مونږ ته ټلیفون وک محمد خان اچې موږ کور پته لږ کېول لیکن کتاب سره اسباب نشته پیسې نشته ظاهری او بیا د کور طلب کوي دغه لپاره تاسو چي له حکم فیکون وظیفه شروع کې الله کریم تاسو ته ذاتي خپل کور چي دغه نصیب کې خجي کوم داسې افراد چې دغه بالکل ظاهری اسباب نوي پیسې ورسره نشته او کوشش هم چي نشي کولی لیکن خواشې له نوغه لپاره دغه وظیفه جاري وسات او د هر مخه مونږ نه پس دغه د صلات حاجت مون شروع کې او دغه وظیفه له حکم فیکون کتاسو کثیر تعداد کې کوي نو هر فرض موږ نه پستانه سټعداد پدې کوي نو ان شاء الله تعالی الله کریم تاسو دغه مشکل چې دی هغه آسان کوي او الله کریم به تاسو دغه ورو نه خوینو ته کوم سره چی ذاتی اسباب بنښته کور مښته الله کریم باقی ته سانه کې قدرمنه غتون کو ان شاء الله تعالی زموږ تاسو گفتگو به جاری وي موږ سره بخښوي دي وړي غندې دمه د می طرف ته ځو چرته کې مزه مونږ سره وځي جی قدرمن کتونکو پروگرام کیو صلیبی استلی مشهور کلې زموږ تاسو موږ ورتا بن شالله جاری وساری محترم کتونګونو زمونږه درن سرخت چې د کامیابی اصول دی قران او حدیث مونتسواي زمونږه شریعت مونتسواي چې انسان غواړي چې دنیاوی اعتبار سره هم کامیاب شم او خروي اعتبار سره هم کامیاب شم سکه ول پکار دی چې انسانو کې د ټولناول خدا چې انسان مزګزار جوړ شي او د الله رب العالمین محبوب بندہ جوړ شي چې د الله رب العالمین رضا حاصله کی د الله رب العالمین مينه حاصله کی او دا سي بهترین منزګزار انسان جوړ شي چې اغا پاغه کې دنیاوی مقصد نوي دنیاوی خوائش نوي بلکې صرف او صرف د الله رضا لپاره انسان ودرېږي پینځه وخت د الله رضا لپاره چې دی اغا سر بسجود وي او دا فرض په خپل ځان باندې چې د غنیمت او غنی الله کریم داس خلک امشته چې هغه عبادت گزار نه دی الله کریم داس خلک امشته چې غواړي چې عبادت وکولیکن کولی نشي معذور دی یا داس حالات تیپه چې هغه کولی نشي ینی دا د الله رب العالمین کرم نوازی ده چې انسان خپل ځان ته اودري او انسان مزګزار جوړ شي بشارت ته خوشالي داده هغه خلګو د پاره ته هغه ورو نه خويند او هغه مشران او کشرانو د پاره چاغي پخپل اچا مرتن دی وی لکهن د منځ وخت شي او الله رب العالمین یاد کی الله رب العالمین ته ودريږي او خپل تندې چي دی اولګي د دومره منصب د دومره هر سمال دولت پريدي او دا په ذهن کې تصور رادي او دا خبره په ذهن منا من تسلیمې چ الله کریم زموږ رب دی او موږ بخپل تندې او جوکا ودل چي دی هغه الله کریم تکو یندا ده الله رب العالمین الرحم او کرم او مينوي چې انسان ځان ته اودري د رحمت او د کرم په نظر وته وګوري دا څیر بندګارشته چې غو مونږونه نه کوي دا څیر خلک گشته چې غا عبادت نه کوي یقینا کمنګه مونږ کو کمنګه الله ته ودریغو دا په مومنه د الله مهرباني دا, دا چې الله کریم ته مونږ محبوب یو مونږه تخوخ یو چې زمونګه اودریدل الله کریم ته کوي یقینا پدغه بند شکر او پدغه بندم خوشاله شو چې الله کریمه ستاسو مومنده سمره رضا ده ستاسو مونږونه مننه ده خپل ځان ته ودرولو وددکامیابي او اهم ترين اصول د ژوند لپاره چې موږ منسګزار جوړ شو دویم اصول چې نیت په خالص ساتو په هر اعمالو کې کله انسان دنیوي اعمال کوي که هغه آخرت لپاره کوربنده کوي یعنی نیک اعمال کوي هغه که اونیت خالص وي نیت ودانه وي چې نه یوازې دنیا لپاره شهرت حاصل کم ز دنیوي چدي نوم حاصل کم ز دنیا کې خسړې چدي شمار شم ما ته خلک خ انسان وینا بلکې موږ بنیت د الله رب العالمین رضا لپاره کړو کموږ فرضي عبادت ادا کوو کوموږ د الله رضا لپاره کوموږ مال او پیسې لګو کوموږ خپل وخت لګو کوموږ خپل عبادت کوو دا په موږ باندې د الله احسان دی چې موږ یې دې جوګه جوړ کړو چې موږ عبادت کوو کوموږ د الله بلار کې برکوو دي سره سره موږ با شکرګزاري اپناو یعنی چې کوم انسان شکرګزار وي الله کریم هغه باندې نوازشات کوي هغه بند رحم و کرم و او کرم او مینا او کرم نوازي دی راکړي یقینا مونږ له پکاره دي چې مونږه په هاري یو عمل <سؤال> بندید الله <سؤال> شکریا ادا کو چې مونږه ذکر کوو چې مونږه منسکاو کومږه خوراک سقاو کوم او حتی سبداوې یو انسان دی هغه روټه خوري هغه اوبس کی پدیو نم شکر ادا کی چې الله کریمه زړه دیم قابلیت جوړ کړم داسې بماران وې چې هغه په تیرولین نش خوراک په تیرولین نش داسې بماران وې چې هغه په ټیسټ محسوسولین نش داسې بماران وې چې هغه په خبره اوریدینش داسې معذور وې چې هغه په قتل نشي کولې دا سمعظوره به چغيبه ذایقه نشي محسوسوله الله کریم داس تا په من باندې رحم کرم او کرم دي او شکرګزاري شروع کینسان کم انسان شکرګزار وي الله کریم دغه په مال او پر رزق کې او په عمر کې برکت دي یقینا مونږ لا شکرګزاري چې د هغه شروع کول په کار دي که سوک نه کوي او ګسوک شکرګزار وي نه په غي کثرت په کار دي چې په هر یو عمل باندې خپل شکر ادا کړي چ الله کریمه ما د خبرو د پارو پیسې نې درګړي ما د سماعات د پارو پیسې نې درګړي ما معمولی غونډیو ډیوایس ونګ اخلو د غې سمر لوی قیمت دی چې ما معمولی غونډه نظر متاثر ش غې ته احساس کیږي چې زما د سترګو سمر اهمیت ته زما د غوګونو سمر اهمیت ته زما د پوزي سمر اهمیت ته زما د وجود سمر اهمیت ته دا ټولز زونه پدې ټولو اجزا وبنده پدې ټول جسم وبنده موږ د الله شکریا ادا کوو چې الله کریمه ست دا ډیره مهرباني د پونک بندي چې مونږ ته په ویډیا باندې په مفت کې منتداسي ووجود د س سی خپل سیراو د س سی صورت او سیرت مونږ ته تراکړه د الله کریمه من پدې باندې شکرګزار یو او دا خدای الله رب العالمین اکسترا چې د انعامات تجې انسان طبيع بچي ورګي انسان طبيع کور ورګي انسان طبيع والدين ورګي اولاد رونه خويندې فاميلي ممبرز ورګي ورسره ورسره طبيع عزت او شهرت ورګي او ته مال ورګي دا خدای الله رب العالمین نور نوازشات نو په هر نعمت باندې د الله رب العالمین شکریا ادا کوو منه منز وباسې نت خالص وساتو چاته بنیتونه کو چاته بنیت نشو او که انسان بنیت شینو هیڅ هم نشي کولی لکه خپل زلخوري او خپل روحانيت چې د ختمي روحانيت د ختمي چې دا هر وخت د بل په مال باندې نصروي دا هر وخت د بل په کور باندې نزروي په خپل سيزون ته خیال نوي خپل ناشکرۍ کې کی مبتلا کیږي خپل نعمتونو ته خیال نوي د بل په نعمت باندې سترګي وي نو د په ناشکرۍ کې کی مبتلا کیږي او په بوغز او په حسد کې مبتلا شي انسان بیا دنیوي بی سيزونو ته چيده ترجيح ورکي پردې سيزونو ته ترجيح ورکي پردي مال ته ترجيح ورکي نو د پنا شکرای کې دي مبتلا کیږي الله کریم دیو کې څه مونږ ټوله نغيان دي ناشکرې نزان او نا ساتي الله کریم زمو ټوله کتون کې سره زمو ټوله نا ناشکرې نوساتي اگر موږ سره پلاين ودی سوکتي السلام علیکم ورحمت الله سو خبره کوي کمزینو السلام علیکم ورحمت الله و علیکم السلام جیر او سو خبره کوي کمزینو سبا ولغړی زير ګانګير خبره کوو و دغه وسنه جی رور څه به ویل غواړي ول دا وایي چې دغه ډېره زیاتې دښمنۍ د دې مبارکې سوهځي په اړه ته چې الله پاک دغه مشکلات حل کړي دا سوایې اا کې دا مشکلات دا ده خاجي د مشکلاتو حل کې دو د پاره جی بل څه پښتنه لرې؟ په ذاته کوښوې مننده دي دغه مشکلات لپاره راځه حل و ښایي خاجي خا ډېر ډېر مننه کوم ته خاجي او روزانداوس بهدا سیو کې چې تاسو یو خداره چې کستا سو پکور کې سو داسې افراد وي چې هغه مونز نه کوي هغه مونز نه کوي نو کوشش وکړي چې پاږی باندې مونږ گزاره شروع کستا سو پکور کې چې د هر رو نخواند چې څومره مشکلات دي نو زمونږ مشکلات زمونږ د اعمال په بنا باندې پیدا کیږي نو الله کریم دې وکړي چې زمو ټول نخواند مونږ گزار شي نو د هر فرض مونز نه پس په خیال اس چې دې هغه پسر باندې کې دې او تاسو یا الله یا رحمان یا رحیم یا کریم د دې ور د یو ل سل کوي او بیا د الله تعالی دعا غواړي او هر بچي بچي هر ناري نو زنانه چې د دعا غواړي الله کریم تاسو جملہ مشکلاتو دغه دشمني چې دیغه په خوکی او په دوستي کې الله کریم بدلي کی تاسو تبیا غزارشتې چې تاسو نوې نوٹ کړي نو تاسو د هر فرض مزل په تاسو د کور څومره افراد دي ټول څوک مونځونه کوي واړنه وی الله نو اغه ټوله صدا غوښارش چې د هر فرض مونځپس خیر لاس پر سر باندې کیدی یو لزل یا الله یا رحمان یا رحیم یا کریم د دې ورته با یو لزل کوي الله کریم ان شاء الله تعالی تاسو دغه جمله مشکلات او دشمنی سومرم چې دی الله کریم به ختم کړي محترم نن من زمونږ درن سرخته چې مونږ با کامیابي ترته څنګه سو د کامیابي اصول سدي نو میجر میجر چې کوم غړغړ اصول دی اغه دادی چې مونږ با منزګزارې شروع کو مونږ با الله کریم ته ادريګو مونږ با الله کریم نه وغختنه کو دویم به مونږه نیت چي د اغه خالص ساتو مونږ برچا سره بغز حسد کینہ تکبر د 10 زونه به مونږ نه کو مونږ با دریم چکم اغه اصول له چې مونږ با شکرګزارې شروع کو كم نعمتونه مونږ سره پراته دي كم نعمتونه مونږ سره شته دا کم اويليبليټي مونږ سره شته مونږ په غیبه شکر ادا کو او د بل مال ته مونږ سترګو نه وسو د بل مال باندې مونږ نظر وانه چو بلکې مونږ د اغي چيني د غي د پاره دوه کو یعنی دا سه افراد په وچ اغي ته به الله مال ډیر ورګړي وي ناغي د مونږ بنیت نشو بلکې مونږه اغه نعمت د خپل ځان د پاره هم او غاړو او اخي ته مونږ نیت خالص اوساتو د غي د پاره دوه کو چې الله کریم دې نصیب کي الله دې مونږ ته هم دا عطا کي نو دا سه سوال پکار دي لکه دا سه نه چې بعضي افراد اسي <سؤال> به چیر اغت سره د مني خوچ ما سره نشته خیر خوږه غنم خدای پاک واخلي نو دا غ بنیتي دا د بغوز او حسد د دغه نزان ساتل پکاردې او په دریم نمبر باندې شکرګو ساری پکاردې سم موږ سره شته الله کریم ته مونږه شکريا دا کو په هر نعمت باندې په هر کار او په هر فعل باندې مونږه شکريا دا کو چې الله کریمه دستا په مونږ باندې رحم وکرم د محترم غتونکو په دې سره زموږ د پروګرام وخت چي پای تکمیل ته رسید چیرته چې خادباد او بري علي اوسه دلوي الله پمان السلام علیکم ورحمت الله